سورة البقرة آیت نمبر 246. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. صدق الله العظيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد قال الله تعالى في محكم كتابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إلى آخر الآية. رو دین مخیم اللہ تعالی جهاد بحث فرمایو چې وقاتلوا في سبيل الله واعلموا ان الله سميع عليم. جنگ وکړئ د الله تعالی په لاره کې او پوه شئ چې الله تعالی اوریدونکی دی او علم والا دی. بیا خامخا چې انسان کله د الله تعالی په لاره کې جهاد کوي نو مال پکې پکار دی. نو پرونی آیات کې الله تعالی د مال لګولو ترغیب ذکر کو. وس دی آیاتونو کې تر اخره پورې الله تعالی یو واقعه ذکر کوي او دا غي تعلق هم د جهاد سره دی. او هغه د څه دی چې د موسی علیه السلام چې کله د دنیا نه پرده وکړه او موسی علیه السلام د بنی اسرائیل نه لاړو نو اصل د بنی اسرائیل د خلکو چې د موسی علیه السلام په موجودګۍ کې هم دوی د شرک او د کفر خبرې کولې. کله به یې موږ د پرسخې جوړ کړ چې عبادت وکړو، کله به موږ ونه جوړ کړ چې د عبادت کوو، مختلف خبرې وي. نو چې کله موسی علیه السلام د دوی نه لاړو او د موسی علیه السلام اصل کې چې کله دوی د دریاب نه پورې وتل او په دې وادي تیه کې وو نو دغه ځای کې موسی علیه السلام باندې مرګ راغلی دی او بیا د هغې نه بعد دوی واپس مصر ته راپورې وتي وو. و چې موسی علیه السلام لاړو نو دوی په بت پرستۍ کې مبتلا شوه. بس د بوتانو ښکاره عبادت شروع کو. د الله تعالی چې کوم توحید و د موسی علیه السلام چې کوم شریعت و هغه ایسته کې د خپل لاندې کو. نو داسې وشو چې الله تعالی په دوی باندې یو سړی مسلط کو بطور عذاب چې د هغه جالوت نوم دی. جالوت یو داسې زورور بادشاه و چې دوی یې راونیول او د دوی نه تقریبا 30,000 کسان د دې بني اسرائیلو نه په لږ وخت کې هغه ووجل او ډېر یې قیدیان هم کړل. نو دې بني اسرائیلو چې دی نو یو مشوره وکړه. دا یې چېرې دا جالوت په موږ باندې مسلط شوی دی او بس زموږ سره دا ظلمونه کوي نو پکار دا دی چې موږ له څه دفاع پکار ده کنه دا ټول به موږ دغه شان کې ختم کړي. نو په دغه ټیم کې پیغمبر وو د هغه نوم و حضرت شمیل علیه السلام. دا د موسی علیه السلام ډېر وروسته راغلی دی او د دې بني اسرائیلو تربیت یې کوو خو دوی کې بت پرستي راغلې وه. نو دوی د شمیل علیه السلام نه راغلل او ورته یې وویل چې یاره زمونږ لپاره یو امیر مقرر کړه چې هغه زمونږ مشر شي او مونږ د دې جالوت د دې لښکر سره مقابله وکړو. ناول خو ورته هغه دا خبره وکړه چې ګوره جنګ نه غواړئ ځکه چې ګوره قریبه ده بیا به جنګ ونه کوي او د جنګ نه به تښتئ. نو دوی ویل چې نام موږ دا چېرته کېدی شي ته ګورې نه چې موږ د کلي نه وباسلو او زموږ خلک یې مړه کړه خو چې صرف زموږ دپاره امیر مقرر کړه نو بس موږ بیا جنګېږو. نو علما وایي چې ګوره دلته کې دا پیغمبر موجود و نو امیر ته څه ضرورت و؟ وایي د هغې وجه دا و چې په دې بني اسرائیلو کې مختلفې قبیلې وې نو پیغمبر د دې ټولو تربیت کوو خو بیا د هرې قبیلې دپاره جدا جدا امیر پکار و چې د دوی یې راټولول
نو دوی هم یو قبیلې پکې داسې وي چې زموږ لپاره یو امیر پکار دی چې هغه زموږ دا جنګي کمان سنبال کړي او موږ دې جالوت ته د لښکر سره چې دی نو وجنګېږو. نو داسې وشو چې دی شمویل علیه السلام ورته ووایي چې ستاسو دپاره چې زه کوم امیر مقررومه نو هغه به طالوت یو امیر دی لکه دا کوم چې ظالم نو د هغه جالوت نوم دی او دا زه چې ستاسو دپاره کوم امیر مقرروم نو د ده طالوت نوم دی نو دا به ستاسو امیر وي. نو دوی وایي چېرې موږ دا امارت نه منو. ولې د دې نه مخکې زموږ لپاره امیر پکار دی. اوس وایي د دا امارت او زموږ مشري موږ نه منو. وایي ولې؟ وایي ولم یؤت ساعة من المال دا سره خو مال نشته او موږ د ده نه ښه یو موږ د قبیلې ته سیوا ده زموږ خاندان ته ښه دی او دی به زموږ امیر وي. نو دې پیغمبرو ته نصیحت کوو چې ګوره تاسو خپل عقل زور خوی کوئ. د موسی علیه السلام په دور کې تاسو چې دی نو په خبرو کې نقصونه راوباسل. اوس هم په خپله باندې ما ته ووایي چې زموږ دپاره امیر پکار دی او چې زه اوس امیر مقرروم نو تاسو انکار کوئ. او ته ډېره تسلي ورکړه په خبره باندې پوه کړه. نو دوی ورسره ومنله چې خیر دی زه به صحیح شو دا به زموږ امیر وي. خو داسې یو نښه پکار ده چې موږ پرې مطمئن شو چې دا د الله د طرفه امیر دی او که نه دی. نو حضرت شمویل علیه السلام ورته ووایي چې داسې ده چې ستاسو نه چې د جالوت کوم صندوق اخیستی دی دا صندوق څه شی و؟ دا اصل کې د موسی علیه السلام چې کله لا ژوندی و نو هغه ټایم کې په صندوق کې موسی علیه السلام خپله همسا خپل پټکی مبارک خپله جبه خپلې پاڼې مبارکې دا به په صندوق کې ایښودې وي او چې دغه صندوق تر څو پورې د دې بني اسرائیلو سره و نو دوی له به الله تعالی فتحه ورکوله. دې کې یو بله مسله ثابتېږي دې ته ویلی کېږي تبرک بآثار الصالحین د نیکانو خلکو په آثارو باندې برکت حاصلول. لکه مثلا پیغمبر دی د هغه د طرفه انسان ته څه میلاو شي د صحابي د طرفه انسان ته څه میلاو شي د بزرګ د طرفه انسان ته مثلا جامې میلاو شي پڼه میلاو شي تسبیح میلاو شي او په هغې باندې انسان برکت حاصلی. نو دا بالکل جایز دی او الله تعالی په دې باندې برکت ورکوونکی دی او بالکل صحیح دی. نو دغه شانته کې د موسی علیه السلام په دې همسا مبارکه د هغوی په پټکي مبارک د هغوی په جبې مبارکه او د هغوی په پڼو مبارکو باندې به دوی برکت حاصلو. نو چې تر څو پورې د بني اسرائیلو سره دا صندوق موجود و نو دوی له به الله فتحه ورکوله. خو چې کله دا جالوت بادشاه راغی نو دی راولګېدو دا صندوق چې کوم و نو دی د دوی نیسته کې وتښتو ویوړو او تاریخ په دې باندې ګواه دی چې د پیغمبر علیه السلام تبرکات مبارک دغه شان د صحابو تبرکات دا وخت په وخت باندې د مسلمانانو کمرانانو نه خلکو تښتولي دي. په سلطنت عثماني کې په هغه ټایم کې هم د هغوی سره د پیغمبر علیه السلام یخته مبارک و. د دې وجې نه هغوی په دې دنیا باندې په لویه حصه باندې حکمراني کړې ده. نو یو خو یې خپل هم ډېر زیات کوششونه کړي وو خو د ټول نه غټه وجه دا وه چې د هغوی سره د پیغمبر علیه السلام آثار مبارک ورسره وو. بیا دا منګول چې کوم خلک راغله تاتاریان راغله نو دوی دا صندوقونه دا امانتونه هغه تښتولي وو. بیا ته مسلمانانو هغه حاصل کړي وخت په وخت باندې یو په دې باندې لوی لوی جنګونه شوي او دا دومره برکت لري. حضرت خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ په یو جنګ کې ډېر سخت جنګ وکړو. دومره سخت جنګ یې وکړو چې د 80,000 کافرانو په منځ کې حضرت خالد ابن ولید وردننه شوی او ټوله ورځ وجنګېدل. ملګري انتهایي ستړي وو او چې څنګه یې پړاو واچو په دغه ټایم کې خالد ابن ولید एकदम پاسېدو. وایي زما سره چې کوم کسان تیاري راځي دشمن منځ ته بیا ورځو. نو په هغه ټایم کې بصیبای صاحب کرام راغله چې ګوره موږ ټوله ورځ جنګ کړی دی ډېر زیات ستړي وو تم امیر استاو کوم منو خو لکه اوس لږ تیار نه یو. د خالد ابن ولید ورته وایي چې زما د ټولو جنګونو نه دا نن ورځ ډېره اهمه ده. بس صحابه کرام ورسره پاسېدل او لاړه. د دشمن منځ ته چې کله وردننه شوه نو خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه یو ټوپۍ راواغسته په ځمکه پرته وه هغې په سر کړه او سیده ایسته واپس راغی وایي راځئ. چې کله واپس کېناسته نو صحابه کرام ورته وګوره موږ داسې دومره وزغلول وو اسونه دې ستړي کړه او د یوې ټوپۍ پسې تللی وي. د اصل کې په دې ټوپۍ کې د پیغمبر علیه السلام یخته مبارک
او دا چې کله ما په سر کړی دی نو الله تعالی مله چرته شکست نه دی راکړی نو دا ماته د ټول جهان نه ګرانه ده ځکه د پیغمبر علیه السلام یخته مبارک دی وکي نو ځکه مې دا ټول صحابه کرام د دې دپاره تیارول چې دا تبرک او دا آثار ماته میلاو شي نو دغه شان د موسی علیه السلام چې دا کم تبرکات په یو صندوق کې نو دا د جالوت بادشاه تختولی نو الله تعالی داسې عجیبه کار وکړو چې کله د جالوت بادشاه وتښتول نو چې د دوی سرونو په دې باندې او په دغه ځای کې وبا به پرې راتله عذاب به پرې راتلو دانې به په دې خلکو راختې په دې جالوت په دې لښکر باندې نو هغوی ته ډېر زیات تنګ شوه نو هغوی یو دوه اسونه راونیول او په هغوی باندې دا صندوقونه بار کړه او ایسته کې خوشې کړه چې دا زموږ نه لاړ شي ځکه چې په موږ باندې وبا راځي نو دې طالوت د خپل کسانو ته ووایي چې ګوره د دې شمویل علیه السلام چې د دې طالوت د بادشاهۍ نښه دا ده چې دا کم صندوق ستاسو نه وړلی شوی دی دا به واپس د ده خواته راځي نو چې د چا د کور مخې ته دا صندوق راغی نو دا به ستاسو امیر وي نو د الله تعالی شان ته ګوره چې دغه صندوق د اسونو راوړو او دا طالوت د کور مخې ته چې دی نو هغه ودرېدل چې ودرېده نو دوی ومنله چې بس صحیح شو دا زموږ امیر شو د دوی امیر خو شو خو هغه ورته دا خبره وکړه چې ګوره دې نه مخکې تاسو د جهاد خبرې کولې او اوس په تخته یې نه دوی وایي نه مونږ نه تښتو نو چې کله دوی ور روان شو دا جنګ یې کوو وایي په دغه ټایم کې ډېره زیاته ګرمي وه نو په دوی باندې امتحان راغی امتحان دا راغی چې وایي دې طالوت ورته ووایي چې مخې ته یو دریاب را روان دی نو د هغې نه به ګورې اوبه نه څکئ خو که چېرته کې چا په لپه باندې داسې لږې اوبه وڅکلې نو خیر دی خو ډېرې اوبه به نه څکئ که چا ګورې اوبه وڅکلې نو هغه بیا زما ملګری نه وي اوس دا یو لوی امتحان و چې کله دوی ور ورسېدل او سخت تږي شوي وو بس کومو کسانو چې هسې خبرې کولې هغوی په ور پرېوته اوبه یې وڅکلې بس دا خېټې درنې شوې بس په هغه ځای کې کېناستی رہی مونږ خو د تلو نه یو که ته ځې چې ورشه جنګ وکړو مونږ نه واپس شو نو په امتحان کې کسان پیل شو او 313 کسان ورسره صرف ملګري شوه د طالوت سره او دوی د دریاب نه اخوا پورې وستل نو چې کله تلا او د دې جالوت د لښکر سره مقابله کوله هغوی ډېر زیات مضبوط خلک وو وروسته به د هغوی بعضې سیرت ذکر کوو نو چې کله مقابله کوله وایي په دې لاره کې یو ماشوم او هغه د هغه سره وایي دا مچو غنده ورسره وه مچو غنده تاسو مشران به یې پېژنئ هغه داسې ده چې یو دوه پړي داسې او د هغې دا ګوتمه چې کومه ده د دې کوم چې د دې لیندې دا ګوتمۍ نو دغه شان یو طرف ته او بل طرف ته پړي اچولی شي په منځ کې خلک داسې کاڼی کېږي تاوې کې بیا دا یو پړی پرېږدي نو بس هغه بیا لرې پورې کاڼی ولې ته مچو غنده وایي نو دغه شان ته کې حضرت داود علیه السلام دې په دې ټایم کې الله تعالی ولله نبوت نه ورکړی وایي د ګړې سره ولې یو مچو غنده ورسره وه وایي چې کله دا طالوت تلو وایي ده ته وایي چې ما ځان سره بوځه ګورې زه به دې په کار راشم هغه ته چې ته وړوکی زما به څه به کار راشي وایي نه وایي زه درسره ځم وایي چې کله دې ځان سره روان کړو یو کاڼي ورته اواز وکړو چې داوده ما ځان سره واخله زه به دې په کار راشم وایي داود علیه السلام دا کاڼی راواغستو په دې مچو غنده کې کېښودو نو چې کله دا لښکر مخامخ کېدو وایي د دې نه مخکې چې دی نو دا جالوت چې کوم و دی راووتو د کاپیرانو چې دا کم مشر و دی راووتو او وایي د داسې زغر اغوستي و چې ټول پټ و صرف دا سترګې یې ښکارېدې وایي داود علیه السلام چې دا شیز تاو کړو چې ور پرېښوده وایي خاص دا سترګې ولګېده چې ولګېده په شا باندې ولیدو بس مردار شو چې هغه مردار شو نو په نور لښکر کې شکست خور شو نو هغوی منډې کړې شکست یې وخوړو نو الله تعالی دې طالوت له هغه فتحه ورکړه او بني اسرائیلو ته د هغې نه بعد هغه خپل صندوقونه هم میلاو شوه فتحه ورته هم میلاو شوه او بیا الله تعالی دوی له یو ځل بیا حکومت ورکړو نو د دې سپارې د ختمېدو پورې ټول هم دقه واقعه ذکر کېږي او هر یو آیات سره بیا موږ بعضې خبرې کوو خو د خبرې خلاصه دقه شان ته کې وه چې د بني اسرائیلو کې دا خبرې وکړې بیا الله تعالی به کې دا کس مقرر کړو د ده په بادشاهۍ کې بیا الله تعالی علاقې فتح کړې او جالوت چې دی نو هغه الله تعالی مړ کړو د داود علیه السلام په ذریعه باندې مړ شو او الله تعالی بیا دوی له فتح ورکړه نو دې آیاتونو کې الله تعالی دا فرمایي الم ترى آیتان دی کتلی الى الملئی اغدلتا من بنی اسرائیل دا بنی اسرائیلنا من بعد موسیٰ رسل موسیٰ علیہ السلام اذ قالوا لنبی لهم حرکل چوبی خپل نبی تا ابعث لنا
مقرر که زمون دا پارا ملیکن یو بادشاہ مقاتل چه جنگ وکو فی سبیل اللہ پلارد اللہ تعالی کی قالا اپرمائل دے پیغمبر هل عصیتم قریب دا ان کتب علیکم القتال کپرستلیشی پتاسو جنگ اللہ تقاتلو جنگ بنونکرلیشی قالو اریدی وما لنا او سشی بمونگا اللہ نقاتلا چی جنگ بنکو فی سبیل اللہ فلارد اللہ تعالیٰ کی وقد اخرجنا امون استلیشیو من دیارنا دخپل کورننا و ابنائنا او دخپل زامننا فلما کتب علیہم القتال ہر کله چې فرض کړی شو په دوی باندې جنگ تولوا مخه وګرځو الا قلیلا منهم مگر لک په دوی کې والله علیم بالظالمین الله تعالی علم ولده په ظالمانو باندې